بسم الله الرحمن الرحیم. نننی چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه دی how to learn English. ټیک شو، موږ به انګلیش څنګه یادو. صحیح شو یا how can I start learn English. زه انګلیش ته کوم ځای نه شروع کوم چې زه انګلیش یاد کړم. ټیک شو، ځینې خلک وایي موږ د ټینسز نه شروع کوو، کو موږ د S.V.O نه شروع کوو، سبجیکټ ورب ابجیکټ دا وپېژنو، کو نه موږ د پارټس آف سپیچ نه شروع کوو. ټیک شو، نو د ټولو نه اول خو به زه تیر شوي ټاپک نه راشم چې کوم څه چې موږ وویل دا بالکل بیس دی. ټیک شو، بلډینګ بلاکس دی. ټیک شو، څنګه چې د دیوال لپاره دا د بنیاد دی، دغه شان د انګلیش لپاره دا کوم څه چې موږ وویل نو دا زموږ سره د انګلیش بلډینګ بلاکس دي. ټیک شو، بیس یې دی. ټیک شو، او په دې باندې ما به په دې تیر شوي ویډیو کې ما ام سی کیوز هم ډېر زیات کړي کوم چې په کمپیټیټیو ایگزام کې راځي، لکه اس اس ټي شو، پی ټي سی شو، لا ټیسټونو کې، یا نور داسې کمپیټیټیو ایگزام شو لکه ام ډي کیټ شو. نو په هغه کې څه شی راځي، دا کوم څه چې موږ ویل دغه ام سی کیوز ډېر زیات راځي. ټیک شو، نو انګلیش یادول موږ له ولې ضروري دي؟ انګلیش یادول موږ له دې د وجې نه ضروري دی چې انګلیش زموږ سره ګلوبل لینګویج دی. ټیک شو، په ټوله دنیا باندې د انګلیش راج دی. ټیک شو، او دویمه خبره دا ده چې انګلیش ډومیننسي آن انټرنیټ. نن سبا خو د انټرنیټ دور دی، او what you want to search about anything، ته چې د څه باره کې هم سرچ کوې. ټیک شو، it's easily available on internet. دا په اسانتیا سره تا ته په انټرنیټ باندې اویلیبل دي. ټیک شو، خو چې ته به هله په دغه کې پوهېږې کله چې ته په انګلیش باندې پوهېږې، ځکه چې د انټرنیټ زبان څه شی دی؟ انګلیش دی. نو اوس به موږ راشو چې موږ انګلیش به موږ څنګه یادو. ټیک شو، اولنۍ خبره خو دا ده چې موږ پارټس آف سپیچ وپېژنو. ټیک شو، او بیا سبجیکټ ورب ابجیکټ وپېژنو. ټیک شو، او بیا زموږ سره ټینسز دي. ټینسز زموږ سره چې ټینسز موږ په تفصیل سره وپېژنو. ټیک شو، نو د اس وی او نه به موږ سټارټ وکړو چې سبجیکټ دی، ورب دی او ابجیکټ دی. سبجیکټ خو موږ ټول پېژنو، ورب هم پېژنو او ابجیکټ هم پېژنو، خو دا به موږ په ډیټیل سره یو په ډیټیل سره او موږ به دا هم وو چې دا موږ په جمله کې څنګه استعمالوو. ټیک شو، په دې ټوله سټریټیجیز باندې به انشاءالله نن پوه شئ. ټیک شو، لکه په پارټس آف سپیچ کې زموږ سره څه شی راځي؟ دا زموږ سره 8 پارټس آف سپیچ دي. ټیک شو، څو دي؟ 8 پارټس دي. پارټس آف سپیچ. پارټس آف سپیچ څه ته وایي؟ دا ما یو ملګري ته کول، مال پارټس آف سپیچ څه ته وایي؟ هغه ویل پارټس آف سپیچ جسم کې حصې. ټیک شو، نو جسم کې حصې دا خو موږ د اتنا نه راټاکلي وو، نو دا جسم کې حصې نه دی. ټیک شو، سپیچ د سپیچ مطلب دی what you want to say or talk. ټیک شو، ته چې د څه شي په باره کې څه خبرې کوې یا د څه شي په باره کې څه وې، نو دغه ته ویلی شي سپیچ. ټیک شو، نو پارټس آف سپیچ زموږ سره څه شی دي؟ دا زموږ سره ناون دی. ټیک شو، کوم چې نیم دی. ټیک شو، دا به موږ په تفصیل سره بیا وو، خو اوس هسې سرسري ما دا ټچ مې ورکړی. ټیک شو، بیا زموږ سره پروناون دی، هی شي اټ، دا زموږ سره پروناون دی. بیا زموږ سره ورب دی. ټیک شو، کوم چې ایکشن دی، لکه گو شو، ایټ شو، پلی شو، ټول ایکشن چې کوم دي دا زموږ سره په ورب کې راځي. بیا زموږ سره ایډجکټیو دی. ایډجکټیو کوم ته چې اسم صفت وایي. ټیک شو، لکه ګوډ شو، بیډ شو، نایسلی شو، دا ټول زموږ سره په څه کې راځي؟ ګوډ شو، بیډ شو او نایسلی شو. دا نایس زموږ سره شي، دا زموږ سره په ایډجکټیو کې راځي. بیا زموږ سره ایډورب دی. ایډورب څه ته وایي؟ ایکسپلین ورب. ټیک شو، دا زموږ سره ایډورب کار څه دی؟ دا به زموږ سره ورب ایکسپلین کوي، لکه نایسلی شو، لایکلی شو، دا ټول زموږ سره په ایډورب کې راځي. ټیک شو، بیا زموږ سره آرټیکل دی. آرټیکل زموږ سره ای دی، ان دی او دی دی. ټیک شو، دا موږ په تېره شوي ویډیو کې په ډیټیل سره ایکسپلین کړي او په دې باندې موږ ام سی کیوز هم کړي وو. ټیک شو، چې ای به په کوم ځای کې استعمالېږي، ان به په کوم ځای کې استعمالېږي او دی به په کوم ځای کې استعمالېږي. ټیک شو، بیا موږ سره لینکینګ ورډز دي. لینکینګ ورډز څه ته وایي؟ لکه بټ شو، اینډ شو، سو شو، ایټسټرا، دا شي کوم چې لینکینګ ورډز دي. ټیک شو، بیا زموږ سره پریپوزیشن شو. پریپوزیشن څه ته وایي؟ لکه ټو شو،
کین شو پرام شو آن شو دا زموږ څه پریپوزیشن دي. نو اوس به موږ راشو چې دا S.V.O په جمله کې خلک څنګه استعمالوي. لکه زه ګوره مثال مې ورکړی دی he invited friends ټیک شو هغه خپل فرند انوایټ کړي دي ټیک شو. اوس په دې کې دا هی زموږ څه شی شو دا سبجیکټ شو ټیک شو دا سب S.V.O چې کوم دی سبجیکټ او دا انوایټډ زموږ څه ورب شو ټیک شو او دا فرند زموږ څه آبجیکټ شو ټیک شو. نو اوس دا S.V.O خو په دې کې اپلای شو خو په دې کې اوس د ټینسز څه کار دی زه د دې جمله کې په دې کې د ټینس لکه په دې کې موږ انوایټډ لګولې ټیک شو. انوایټډ څه سیکنډ فارم دی سیکنډ فارم دی د انوایټ. نو دا موږ څه شی ظاهري دا زموږ څه ټینس ظاهري کم ټینس زموږ ظاهري پاست ټینس ټیک شو. انوایټ کړي دي خو مخکې انوایټ کړي دي ټیک شو. بیا به موږ وو چې هی انوایټ فرندز ټیک شو. په دې کې اوس په د ټینس څه کار دی په دې کې پس پام استعمال شوی او پس پام به چې شی موږ ریپرزینټ کوي دا زموږ څه پریزنٹ ټینس زموږ څه ریپرزینټ کوي ټیک شو. ټینس د ټینس کار به څه ټینس اونلی ریپرزینټ ټایم د ټینس کار به دا چې صرف دا ته به ټایم شو کوي چې دا کار په کم ټایم کې شوی په پاس کې شوی دی په پریزنټ کې شوی دی که په فیوچر کې شوی دی ټیک شو. اوس به موږ راشو چې پارټس اف سپیچ په جمله کې دې په جمله کې څه کردار دی ټیک شو. لکه ما اگزامپل ورکړی دی مسټر وحید bought a nice cloth from market but Masi did not like it ټیک شو. مسټر وحید دا زموږ څه ناون دی ټیک شو دا زموږ څه چې شی دی پارټس اف سپیچ اولنی دغه دی ټیک شو. ناون زموږ څه استعمال شو په جمله کې. بیا زموږ سره دی پرام بیا زموږ سره دی سوري باټ دا زموږ څه سیکنډ فارم دی د بای ټیک شو. او دا زموږ څه ریپرزینټ کوي موږ وایو چې دا زموږ څه ریپرزینټ ټایم لکه شوز یې اخیستي وو خو په کم ټایم کې اخیستي په پاست کې اخیستي وو ټیک شو. نایس ای زموږ څه استعمال شو آرټیکل ای زموږ څه استعمال شو کوم چې آرټیکل دی ټیک شو. او بیا زموږ څه نایس دی نایس زموږ څه استعمال شو کوم چې زموږ څه ایڈجیکټیو دی ټیک شو ایڈجیکټیو دی ټیک شو. کلات بیا زموږ څه ناون دی ټیک شو دا زموږ څه پارټس اف سپیچ کې اولنی چې کوم دی فرام مارکیټ فرام زموږ څه پریپوزیشن دی ټیک شو. فرام مارکیټ بٹ Masi did not like it بٹ زموږ څه استعمال شو کوم چې لینکینګ ورډ دی ټیک شو. د دوو جملو د راوځي کېدو لپاره استعمالیږي هغه ته لینکینګ ورډز ویلی شي ټیک شو. لکه بٹ شو اینډ شو سو شو ایټسټرا لینکینګ ورډ زموږ څه استعمال شو ټیک شو. نو په دا ټول زموږ څه په کوم ځای کې استعمال شو پارټس اف سپیچ اهمیت هم تاسو وپېژاندو چې پارټس اف سپیچ به موږ په کوم ځای کې لګو S.V.O اهمیت هم تاسو وپېژاندو او د ټینسز اهمیت هم تاسو وپېژاندو. نو تاسو ته به اوس په زده کېدو کې څه مسله نه وي. بعضې خلک د ټینسز نه شروع وکړي به ورننوځي بس بیا ورته پته نه لګي چې زه انګلیش څنګه یاد کړم ټیک شو. یا پارټس اف سپیچ ته ورننوځي نو هغه موږ ته ځکه نه یادېږي چې موږ ته د خپل ټارګېټ پته نه وي او کله چې تا ته د ټارګېټ پته ولګېږي نو ته به ډېر په ایزي طریقې سره خپل منزل ته د ځان شی رسولی ټیک شو. نو په سبانۍ ویډیو کې به موږ په تفصیل سره وو چې S.V.O چې شی دی ټیک شو او بیا به موږ پارټس اف سپیچ وو او دې سره به بیا موږ ټینسز وو. Thank you so much for watching.